د ملی او نړیوالو بنسټونو په یو بیساري نوښت ځوانانو په ځانګړې توګه مېرمنو ته د ښځو د نړیوالې اونۍ په مناسبت د زده کړې او کارموندنې ملي نندارتون پرانېستل شو. د دغه نندارتون تنظیمونکي سپوږمۍ سیام وایي یاد نندارتون چې د سې شنبې په ورځ پرانېستل شوی څلور ورځې به دوام وکړي او له دې لارې ځوانان کولی شي راشي په پوهنتونونو کې په تحقیق او په خصوصي شرکتونو کې په امتیاز ځان ته د زده کړو کارموندنې زمینه برابره کړي. د زده کړې برخه ده په دې برخه کې زموږ سره د یو مرکز او یو چتر لاندې مختلف پوهنتونونه دي چې ځوانان کولی شي راشي په دې نندارتون کې د دغه پوهنتونونو سره لیدنه وکړي. خوشبختانه د نندارتون په مناسبت باندې پوهنتونونو تخفیف هم اعلان تور کړی دی، نو ځوانان کولی شي چې د دغه امتیاز څخه برخمن شي. موږ غواړو ځوانانو ته عملا دا وښیو که چېرته تاسو زده کړه کوئ، که چېرته تاسو واقعا هغه تخصصي او مسلکي اوسئ، نو دلته شرکتونه دي او دوی خالي موقفونه اعلان ته ورکړي دي، تاسو راشئ د دې کمپنۍ سره وګورئ. که څه هم له دې وړاندې په افغانستان کې په ملي کچه بیلابیل نندارتونونه پرانیستل شوي، خو دا لومړی ځل دی چې په افغانستان کې ځوانانو ته دا ډول د کارموندنې نندارتون پرانیستل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې ورځ تر بلې د بیکاری کچه لوړیږي. همداشان په کارځایونو کې د میرمنو پر وړاندې تبعیض هغه ستونزه بلل شوې چې افغان ښځې ترې کړیږي. د ښځو چارو وزارت دغه نندارتون ځوانانو ته په ځانګړې توګه نجونو ته یو فرصت بولي چې باید استفاده ترې وکړي. د دغه وزارت مرستیال سپوږمۍ وردګ د نندارتون په پرانیست غونډه کې وویل چې میرمنې کولی شي له دې لارې تشویق شي او هغه ویره چې په کار ځي او د زده کړو په چاپېریال کې لري له منځه ولاړه شي. اگر دغه رقم ابتکاري برنامې کولی شي چې د ښځو ارزښت او د ښځو هغه د احترام وړ بشر چې په افغانستان کې د ځانه ډېرې ښې ابتکاري کارونه یې کړي دي، د ځانه یې پیاوړتیا ښودلې ده او کورنۍ ته یې بسیا او آرامښت وربښلی، د هغو نه تقدیر کېږي، د هغو نه یادونه کېږي. د کار او زده کړې ملي نندارتون مسؤلین وایي دوی تمه لري چې زرګونه ځوانان په ځانګړې توګه میرمنو ته د زده کړو او کار زمینې برابرې شي. د افغانستان د اطلاعات او فرهنګ وزارت د ځوانانو چارو مین ډاکټر کمال سعادت په خبرو کې له ځوانانو وغوښتل چې په نندارتون کې ګډون وکړي څو ځان ته د زده کړو او کار زمینې برابرې کړي.